دا چشمه در ناظم صاحب در کړی سه یاره دا خو د ناظم صاحب نه دا نظر دی او کله پنسلې کله شاپنرې کله پکې چشمی بوډاګان د پاره جرابې ټوپې چې شویر ناظم هم دی او بنجاریم دی مخله پورې خان دی نه نه والله اوس مختشر ما اوس دې د مخله کې نه ادم ناظم روان دی صرف 16 پدې دوه کالو دې دوه کالو کې تاسو اوس کلک ناظم هم دا کسې اوس کلک ولا بیا هم خېزي زه خپل طرفا علم ورکوم ما کنه دا لږ روپې دي کنه پک مار سات نه نه دا کاتې توبه دا کاتې نو کوم جی دا کاتې نو کوم دا دا ناظم صاحب اجرام دا جی تاسو وګورئ او پښه بیا څه باندې خپل ګورئ او خپل خپل دې تم را وډه کړی وا وا جی وا وا دا سره دې کوم دې دا مې شوق دي زی بل کوم نظر ته خو بیل پروګرام کې کې ناظم صاحب دا بیا چې کړه وای زی تا بیا دې تاره کا مو کو چنل کې لګیو او جو مو تولې سما دې لاندې خېل کوم مایکم جیب کې پریخې دوه ستې بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو شبیر ناظم دے خلیل قدرمنو دے علاقے تا درو دیوار تا چتا سو گو رہنو دا سپین وڑے علاقہ دا ناظم سے بدا ووٹ تا پارا منڈ ترڑوی خام خوابا کئی زکا چدا خامو دے مشرانو مشرقی خودی ہو یو کردار بل ہم لوبی و غدار کم تا سو کتا ما شمان لسنا سوار کول او مشران له چشمه کونټه او وړو زګولا دار ابړونا ریزر پنسلې کاپې دا ټول سیزونه ورکې یو سې چې هغه زدل تکې زرا واستما او هغه دار چې یو ناظم صرف دا نه کوي چې بس تاسو ناظمي واغښت او بیا ته په خپل دفتر کې کېناسته دا نه لارې کوسه دا ټول سیزونه هم ضروری ده دا به کوي چې کم فاندونو راځي چې په خپل علاقې کې ولګي او بیا مهمه خبره دار چې یورپ جوړول دی جی یورپ جوړول دی د خپل اولس سره د مینې او د محبت دا وړې وړې سیزونه دا وړې وړې ډالې دا د ناظم صاحب د مخ سره زیاتې کمای نه ناظم صاحب سره شبیر خلیل صاحب کیسه خلیل مهرباني سر جی ډېر مهرباني جی دا راته وای چې دا قصه دې کړه نه شروع کړه یره دا ما شومان چې کوم دا کم څه کم اته کال کیږي او عموما کوشش مې دا وی چې د خپل مشرانو لا سنا څه فائدہ وروړم په سنا څه طریقه باندې کا دا ما د جیب وی کوی وین کما کما یو بل پکې مرګري مړه کې پیسې دا زم شوي چې ما لا پکې مرګرو هم راکړي دي کنه او کله پنسلې کله شاپنرې کله پکې چشمی بوډاګان د پاره جرابې ټوپې بنگړي بختر باندې چې سمې وسه کیږي د خیره کوما او دغه به زما بس ځان مشغلو به بوډاګانو سره نو اسی یو خبره وکم چې جی سر چې شبیر ناظم هم دی او بنجاریم دی ها د مشرانو سره موږ شولو بیا تاسو راځم ما بنګړي پنسلې کونټه چشمه تا ناظم صاحب څه کوي ناظمان خدا شي نه کوي
دا خو کول خو نه کوي خو کول ځکه کوي چې یو خو د ثواب کار دی بل د ناظمینه محکم کول چې پلار یې ژوند دی چې پلار یې وفات شو الله دې وبخښي د هغې نه یې پس هم کول چې کله ورته ناظمي میلاو شو نو یو په درې یو په پنځه کول د هغې نه باوجود ښځې هم دواګانې کوي سړي هم ورته کوي او کیدای شي که ماشومان نه کوي نو الله یې ویني الله یې کوي او حاجي صاحب څنګه حال والی حالات ښه جوړي خیر خدای وایي ناظم صاحب خو ښه سړی دی پلدانی سړی دی هغه کوي یوازې دا کارونه نه چې جورابې او بنګړي باقي دا د روژه کې راشي دوه سانچې یو نیمه سانچه واوره واخلي او یو پرې مشر رغچي ورته دا پرې غریبانانو باندې تقسیم کا نو دا غټه دغه دي کنه قربانۍ زموږ په حکومت خو زموږ تپوس هم نه کوي کومه جینې او الګ دا غواړي چې هغې سکن ښایسته وي او په مخ باندې داغونه او دانې نه وي هغه د می اینڈ ماین فیس واش او بیوټي کریم استعمال کړي او ورځې کې به دا تاسو ته ښه زبردست ریزلټ درکړي دا پاکستان او افغانستان دواړو ملکو کې اویلیبل دي نو سکرین باندې دا نمبر اویلیبل دي په دې باندې رابطه وکړي گارڈن سٹی جی ٹی روڈ پیخبر ایئر یونیورسٹی ازا خیل ڈرائی پورٹ سرا نزدے دا خیبر پختونخوا حکومتنا منظور شوے دا نوی دور ټول سہولتونا په یو ځای جماعت سکول ہسپتال کمیونٹی سینٹر پلے ایریا فیملی پارک جدید سیکورٹی سسٹم دا معلوماتو دا پارا رابطو کئی کنیکٹ مارکیٹنگ پرائیویٹ لمیٹڈ موبائل نمبر 0334 88 66 003 تخپل کو شروعات صرف دا 1500 روپو نو خاجی صاحب دا چشمه دا ناظم صاحب در کړی یاره دا خدا ناظم صاحب نه دا نظر دی خدا نظر آغا خود لو بو وی شي کنه ها من وی ناظمان دا کیسه قطاری نه کوي نه نه کوي ولې نه دا لګ ناشتا غونډه کې نو آشنا نه ده کنه سو خو به دي تپوس کنه حکومت کې خو زموږ نامه هم نشته دا مرګ لپاره ډیر دي او د جندو باندې سنه ورکړي په خبره پیښه موږ ته د بجلی تکلیف ته د ګیس تکلیف ته د متیادو کولو تکلیف ته نو وایي چې دا راحت کې موږ ته کله ده پیښه په خبره دا ناظم صاحب نورې مسلې حل کوي کنه بالکل حل کوي چې وس کې وی حل کوي تر خپل وسه پوري پیښه په خبره باقي مونږ دوه تنگې لراغلو د سر قربانې تم تیار اول خیر شه نو زه ته مشکلات دي ټول وی خیر شه تر هغه له سره پاره معلومات پکې کا باندې کې ته اوس چې بیلی نشتا او خوده کو د تاریخ او زمانه ته پوسو کې څنګه پکلي کې اتل سره تل سره غنټي بیلی زمون کې سلی رښنی مونږه دا غنم زیاتوالی یو زاله د خیر کو دا سړی تکړه سره سلار بالکل دا سړی تکړه دی نه کومل دی صحیح سړی دی چې دا ماشومان خو چې د ته خود حکومت د طرف څخه وینو ار زهر په اعلی دل ورکه دی مونږ لراي زمونږه دوه کال برابر شي وی دي په دوه کالو کې مونږ ته اوسه پورې ما ته صرف او صرف 60 سټریټ لایټس ملو شي وی دي صرف 60 په دې دوه کالو دې دوه کالو کې تاسو اوس کلک ناظمي هم دا کسه اوس کلک ولا بیا هم خيزي پار ته ما اس نس نشته دي او هیڅ بالکل لکه مونږ ډیر زیات ډیسټرب کړی یو چې خلک وی دا ناظم صاحب دې نوم دې په کندوخ کې نږدې کې په منځ کې فند نشته نو اصل کې پرابلم سره دا سم کوم کنه جی ما ته یوازې دا مسله راځي ما ته چې په ګرمه کې خټه مسله راځي په ګرمه کې یو ترانسفارمر پینځه او شپږ شپږ ځل خرابېږي هغه زه خپل جیب ورکوم جی چاله پنځه زره چاله درې زره چاله لس زره از ورکوما یو یو ترانسفارمر خرابېږي نو ما د میاشتې زما کم څه کم لک روپۍ لګېږي 80 ټو 1 لک روپۍ زما د میاشتې لګېږي خپل جیب خپل جیب بابو درښینا بابو راتو درې دا شراشه وي او مال سامان راکا وی خلکو تم پتره کی چې ناظم صاحب زه چې کله روز ما نو امدا کسې بس زما خدای خبر دی باندې زما ویو لګي کسې نه چللې را پسې د خیر روز چې تا پنسل ورکه خلک سوې نه چیرې ناظم یرا ولا پسې صبر ولا جوه ولا ولا یرا یرا جو ولا ډیر زیات کله کله دا ته خلک بازي بازي ته مجبور وي چیرې پدی باندې سکیږي زه خپل طرفا علم ورکوم کنه جی دا لږ روپی دي کنه د څه نه کی ودانه سوي نه چې ته بیا وته نه هغه بس هغه اوس مختش جی هغه سره اوس دای سي سچ سي شو نشته جی بچی اند سوي پدی هغه خوشاله دي بس دي هغه بچی چې لګي اوس خپل یو سیستم برابر ولا لګي سیاسي سړی او دا کار پکې کینه غنور خلک ته سي
پدې مخ باندې چې کوم ندی زړه غو وینم کنه دا مینه وینم کنه دا وینه چې کوم وینم کنه دا خوشحالي ما دا پر دا خچېره دا خوشحالي ما شومان په مخ باندې وینم دا ما دا پر بل چې کله کله پکې دا سم خلک ویل دا سی له سپې دي کنه الکه ته زنه سم کولې ته وکې یار خدای ته لوګو زایم زنه سم کولې دا چانه انسپایر شې چې دا کار دې شو یوه جی بس ولا دا احساس تنو خو بس یو شپه شخه خبره تکوما او دومه بیمارو ما دا سیمو که ستلګین تکسیمو ما هغه نه پس بس بسم الله مې وکړه کې تر وبته ما سیاسي خپل مرګر د پوري خان دي چې دا مړه ناظم صاحب دا یې رښتې جی خامخا هر رنگ خلک شته خمشته خډیر زیات دي خو اکثر راته سنا سره پکې وو چې راته سکه الکه سکه کوم زه خو کوم زه خو بد کار نه کوم کنه مخ کی کوشش لزو بیا ودان زه په مخه خو راضي سر جی راضي جی A Saudia double action chemical brand Power Magic washing powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Dr. Iram Zeb, Dental and Skin Care Studio. Treatments available: chemical peeling, mesotherapy, skin glow, weight reduction, hair regrowth. Hydrafacial, hair and face PRP, whitening injections. نئے دور کی جدید مشینوں سے اب موجودہ سہولتیں دستیاب ہیں. مسوڑوں کے تمام جملہ امراض کی تشخیص اور ان کا علاج. رابطہ نمبر 0333338037. تاسنوم دے اریشا ہاں اریشا ودون پنسل وبس کے ستا خوخ دی پنسلے ہاں تیری دی خوخ دی تو کو سن دی ڈیری دی شاب عظیم سے بول تپوس دنا کو ما تا خوجا کے تورے وی گوم ولاڑا ہوتا پا ٹک ٹکی بانی گرزے یار یار جی ولہ بس خوندم دا کی پر کری وطن کے پسے کل گرزما او پا دغه گرزما پدې اسکوټي میرا پیدا کړې دا چې پاغه باندې ګرځم خپل پورې خان دی نه نو والله اوس مختشر ما اوس دې ته مخلګي نه ادم ناظم روان دی اوس دا مې روړ دی جی سلام علیکم څنګه چلې مې ته سکوټي او تور ویګو دا سړې نو با سړې اج سړې ملنګ سړې غریب سره بس غریب دی او مالدار سره مالدار دی عظیم سم زګورې دل نه مرغلې چې تا پروموټ کم او تاسو سره تړلې وړې خپل عادت ته غدا جزه ته په خپل کلی ولس کې ډېر اینه او ګور دا واړو واړو اوس په قتل هغه قدر مونږ هغه یو بابو درې شین ته आवाज وکړو نو هغه لیم بلا پنسل اور سور کې نو کو تر سری دی اکه مشران دی او کشران دی نو شبیر نوم دی پکې کړي دی پیر جی ول الحمدلله جی بس د خیر جی کم زی مومی نه کنه ما ته داسې مشبیر بازار کې روان یم نو ماشومان ان هغه شبیر روان دی جزو ګورم وای بوجیا بچیا سفر دا مو وتی ماما ورته وایا نو په داسې نکیږي پکې دا سره خو بل لګي جی الحمدلله بس یو سیستم روانو بل د خیر باقی زه د خپل عوام ته مې داس خلک پکشتم چې زما په دې حرکت باندې اغي په فیسبوک باندې یا خو سدي لس روپې دي کنه نو الکه ته لس روپو ته مګورا ته دې ته ګورا چې زه ستا بچی له پنسل لاس کې ورکوم سبق ورکوم نه ته ماچا ورکوم نه ولا ټوپک ورکوم نه ولا آیس ورکوم نه ولا نشا ورکوم څه ورکوم دې ماشومان لا چې په دې مخ باندې کم کم دې له ورکوم کنه قسم مې په خوده کنه دومره ښه مسکان چې راکی لاس کې بونی مال خو نه راکړي زه تین ورکه مجا دا مې واخښتو منډی کړنه نو هغه چې کومه هغه مینه ګورم کنه ما بس پاغي ما زه مطمئن شم نو پک مار سات نه نه دا کاتې ته با دا کاتې نو کوم جی دا کاتې نو کوم دا شبیر سره دا خولا تړلې دا دا سړی با سیاسي وي خو زه هم په صحیح مانو کې دا سړی خورین دی او زمکی دی دا یو وجه سړی دی الله دیو کی چې زمونږ نور کوم سیاسي خلک دي چې هغه هم یو داسې کردار ولوي وي چې خلک یې یاد وساتي ډیره مهرباني مهرباني سر جی شبیر جانا ډیره مهرباني الله رضوان دی لره ډیره مهرباني ډیره شکریہ ډیره شکریہ